Бисмиллахи рахмани рахим. Досада, гармоники, харакато, энерджи. Сада, гармоники, дезаз, энерджи, мужаптасу, паю, спринг, масс, систем, читиру, дадеда пара, читатур, туду, хулас, авсада, шакаледи. Качиди, я уджисам, па спринг, банди, ваба, стави, па фанар, пуль. Аудада, фанар, саха, мужаптасу, Абдад джисам мужал тащу бедзая кыву да его амплитуд пандаза сара. Но худай на усанья харакат кыви, тазаз кыви. Хпыл да мейн позишам, я эквилибрым позишам двар паута. Качиды мужал тащу да садха, абда блак тарман зисте как сифар паназар кивынису. Но дальта дэв энерджи штун по уджуд рази, че мужал тащу да джисам та энерджи урма арифе кареда, абда агы энерджи ла кабала дай пана усан ави тазаз кири. Поддержать, когда кули энергия чита, тотал энергия, да, сабита, да. Кули, чему же автоиск худал тогда, фарскали, да, чита, блак, а да, сатхи терманс, и сесть, как наста. Но кам механики энергии чита, систем, да, рим, а кам механики энергии, по большей бани не бадлиж. На по интернали энергии бадлиж, на по хичи, а то удоха бани бадлиж, на кам дахели энергии, да, есть, как на учицах. Но вахты, чему же автоиск тотал энергии, да, тогда стараулю, я не мог, а мал механики энергии, да, систем, да, стараулю. Но ху механики систем поддержки два новые энергия не лари. Еве харакий энергия, че да джисам е да харакат по халк че лари, а вбаде эластик потенциал энергия, да я хам иртиджаи захирави энергия, че спринг е да кашиш по вахт че лари. Харакий энергия да блак да масавики жупа немаи да катле зарби сурат мурабаса. А у эластик потенциал энергия и барат да ила немаи да сабити фанар зарби тагир макан мураба. Мужалтаж по вон фасалки уилива, че хараки энерджи масавики жипа, еу пар два катла зарби сураат мураба сара. Ау два нава захирави энерджи му уилива, че еу е гравитешнал потенциал энерджи, я хага потенциали я захирави энерджи, че еу джисем е назар гравити, я джазбета лари. Че дага фармул MGY ву. А вот му эластик потенциал энергии, я иртиджаи захирави энергии уэлева, че я в джисаме назар хпал иртиджаят талари лака спринг, я фанар. Че да хага потенциал энергии бя масавики же понимаи да сабити фанар зарби та гиримакан мурабасара. А у сам дага двар кематуна му улика. Ви чун сураат дай, порзайбе хпал мадила улику, а у экс чун та гиримакан дай, дага порзайбам хпала мадила улику. X я тагир макан масавикиш памплитуд зарби косайн да зарби фрекунси зарби вахт джама фаз констант. А у сурат чун да дем штак мани воли масавикиш па манфи омега я зарби фрекунси зарби амплитуд зарби сайн да зарби фрекунси зарби вахт джама фаз констант. Дага два кематуна ба урев да энерджи па кематук ши айваску. Но цинга че гуру ви мурабад, сураат мурабад. Но уреба хам за ви фреквенси мурабас, ям ба амплитуд мурабас, ям ба сайн мурабас. Экс тагир макан, че масави па езар би косайн да да фаз ди, ага ба пари от занта бел бел мурабас. Ус ба ке кенетик енерджи, ау ю эластик потенциал енерджи. Двара ба сара джамак. Йо пар два. М зар би омега мураба, зар би амплитуд мураба, зар би сайн да да за ви мураба, ау да хабл кемат да два че сара джамаку. Падикши да М омега мураба, дията мъжал тасу сабити фанар я ке хам вайо. Да да фармул пра асас, че за юви фрекунци ма са юки же па тахти джазар да ке пур М, че двар хов мураба ку. Омега мураба ма са ке же ке пур М, тарафай на усата и неку. Сабити фанар ма са юки же па за юви фрекунци мураба зарби мас я хам катла. А худалта да катле зарби за юви фрекунци мураба пар зарби ке ули. Сайн мураба да завия, косайн мураба да завия, двара че сара джама ку, масави па йо киш. Мусаласати табия, я мусаласати мутабикат ты да. Ано я вазина и шай, че муштарак па кшинусу, йо пар два сабити фанар зарби амплитуд мураба. Дал там йо пар два сабити фанар зарби амплитуд мураба. Но дзака ваю, че хараки энерджи, ау эластрик потенциал энерджи, че сара джама ке, мжалтайста чотал энерджи, я механики энерджи, да да спринг блок да талас ракии, че и барат да ла йоу пар два сабити фанар зарби амплитуд мураба са. Када граф да угору, да энерджи па партала да
تغییر مکان باندې یو ګراف ترسیم کړی دی. په دې ځای کې دواړه نوې انرژیانې ښودلې دي، هم کینیټیک انرژي ده هم الاستیک پوټنشیل انرژي ده. دا په سره کرښه باندې کوم ګراف چې دی پرابول چې خوله یې لوړې خواته خلاصه ده، دا الاستیک پوټنشیل انرژي ده، یعنی د سپرینګ انرژي ده چې یو پر دوه ثابتې فنر ضرب تغییر مکان برابر راشي. او دا شین ګراف چې دی دا موږ او تاسو ته حرکي انرژي راشي. د اکس پر بود باندې د منفي امپلیتود څخه تر مثبت امپلیتود پورې دا جسم تغییر مکان کوي، یعنی د صفري موقعیت دواړو خواو ته اهتزاز کوي. یا پلازم مثبت خواته، بیا پسګشت کوي راځي منفي خواته، بیا د منفي څخه بیا ځي د صفر څخه عبور کوي ځي تر بل امپلیتود پورې. دا دواړه امپلیتودونه د ټرنینګ پوینټ دي. جسم چې کله د صفري نقطې یا د مین پوزیشن یا هم ریست پوزیشن دواړو خواته نوسان کوي، نو خدای یو خواته چې حرکت کوي هم دلته سپرینګ تخته کیږي، کړیان یو بل ته سره نږدې کیږي، یعنی منفي امپلیتود خواته ځي. کله چې خاص د امپلیتود دوه نقطې ته راورسېدی، په دې ځای کې یو ګړی توقف کوي، درېږي، سرعت یې صفر کیږي. بنان دا شین ګراف چې دی دلته راځي راځي صفر کته کوي، معنی یعنی حرکي انرژي صفر شوه. وخت چې بیرته په حرکت پیل کوي ځي صفري نقطې ته، دا معنی لري چې سرعت یې اعظمي کیږي. وخت چې د ریست پوزیشن څخه عبور کوي، د ده حرکي انرژي په دې ځای کې مکزیموم یا اعظمي کیږي، یعنی ټوټل حرکي انرژي مساوي کیږي په میخانیکي انرژي سره. الاستیک پوتنشیل انرژي د فنر دا ټول اوړي وو همدغه نقطې ته. خو په هر نقطه کښې چې موږ او تاسو د اکس په هر نقطه کښې د ده مکمل انرژي پیدا کړو، د ده مکمل انرژي ثابته ده، همدغه کرښه تولیدوي، دغه کرښه تشکیلوي. یعنی حرکي انرژي جمع پوتنشیل انرژي عبارت ده همدغه میخانیکي انرژي څخه ده چې په دا سر کې تشکیلېږي. همدغه ګراف یې په پرتله د وخت داسې څېړلی دی، یعنی حرکي او الاستیک پوتنشیل انرژي دواړه موږ او تاسو په پرتله د وخت څېړو. کله چې د امپلیتود څخه دی چې جسم دې بېځایه کړی وي، د هغه ځای څخه موږ او تاسو دی الک لاس مو ځینې ایسته کوي، نو خو بلا یې په نوسان شروع وکړي یا په حرکت یې پیل وکړي، د همدغه مثبت امپلیتود څخه یې پلادی ځي صفر ته، بیا ځي منفي امپلیتود ته. او خو دلته دی موږ او تاسو دغه سور ګراف چې دی الاستیک پوتنشیل انرژي راشي، دلته دی د صفري نقطې څخه حرکت پیل کوي، راځي د مکمل وو دغه ته اوړي، صفر کیږي چون صفري موقعیت ته ځان رارسوي. وخت چې صفري موقعیت ته ځان راورسوي، یعنی ټول انرژي څه شي ته واوښتل؟ حرکي انرژي ته واوښتل، چون سرعت یې اعظمي شو، ادا دې سرعت یې دلته اعظمي شو. وروسته بیرته حرکي انرژي که کرار صفر کیږي، لیکن الاستیک پوتنشیل انرژي اعظمي ته رسیږي، چې دا بیا د تعجیل هغه اعظمي نقطه ده، یا په بل عبارت د سرعت صفري نقطه ده. د صفر څخه نیولې بیا تر دوه امپلیتود چې پرک، دا معنا لري چې پیریود تقسیم پر دوه دی. د صفر څخه نیولې چې کله څلور امپلیتود پرک، دا معنا لري چې مکمل یو پیریود شو. د دغه فارمول د رویه چې د کې پر ځای باندې یو پر دوه کتله ضرب سرعت مربع وسکو، او د الاستیک پوتنشیل انرژي پر ځای باندې یو پر دوه کې اکس مربع وسکو مساوي یو پر دوه کې ام مربع سي. د دې فارمول څخه موږ او تاسو سرعت هم لاسته راوړای شو، چې سرعت به مساوي سي د مثبت منفي اومیگا ضرب تحت جذر د امپلیتود مربع منفي، په کم واټن کې چې موږ او تاسو د سرعت منظور وي، هماغه به دلته ورته وسکو. اکس یا ډسپلیسمنټ یا تغییر مکان دی، اومیگا هم زاویوي فریکونسي ده. مثبت منفي دا معنا لري چې د یوې خوا څخه دی را روانې مثبت یې فرض وو، او د بلې خوا څخه چې را روانې منفي یې فرض وو. دا د دې درس ټوله خلاصه ده. پنډولم او سپرینګ یې دواړه په یوه انځور کې راوستي دي. که چیرې پنډولم هم موږ او تاسو راسته طرف ته بې ځایه کړو، یعنی د مثبت تغییر مکان ورکړو، عین داسې معنا لري لکه سپرینګ بلاک سیستم چې په افقي ډول باندې پروت وي، راسته طرف ته موږ او تاسو دی بې ځایه کړو. وخت چې راسته طرف ته یې بې ځایه کړې، نو که دی په نوسان یې په حرکت پیل کوي، ځي چپه خواته، دلته پنډولم هم ځي چپه خواته. د دواړو چپه خواته څه شی پروت دی؟ مین پوزیشن پروت دی، یا ریسټ پوزیشن، یا ایکولیبرم پوزیشن پروت دی، او هغه ته ځان رسوي، چون دا د ده ټرنینګ پوینټ دی. یعنی په دې ځای کې د ده تعجیل اعظمي دی، ولې سرعت شتون نه لري. نو بناء لیکو چې سرعت یې دلته صفر دی، او تعجیل یې دلته اعظمي دی. د اعظمي تعجیل فارمول خو نو منفي اومیگا مربع ضرب امپلیتود دی، چون د ده حرکت چپې خواته دی، بناء تعجیل یې موږ او تاسو منفي نه شو.
لیکن تغیرمکان یې کومې خواته کړی دی؟ مثبت خواته کړی دی. هغه هم د یو امپلیتود په اندازه، یعنې اعظمي تغیرمکان یې کړی دی. خو ایکس چون ډسپلیسمنټ دی، موږ او تاسو دلته امپلیتود ته دی. په کوم وخت کې دی په حرکت پیل کوي؟ همدغه وخت چې دی حرکت پیل کوي، موږ او تاسو چې مساوي صفر نیسو. کله چې څلور امپلیتوده پوره شول، یو امپلیتود، دوه امپلیتوده، دا یې دوه امپلیتود شو، دا یې دریم امپلیتود شو، دغه یې څلورم امپلیتود شو. بیا نو چې شته راګرځي، یو پیریود ته راګرځي دا وخت. په دې ځای کې چې دا فنر ډېر سره خلاص شوی دی، کړیان یو د بل څخه لیرې شوي دي، د سټرچ په حالت کې دي او د امپلیتود په اندازه لیرې شوي دي، نو بناً ټوله انرژي چې شته اوښتې ده الاستیک پوتنشیل انرژي ته اوښتې ده. یا په بل عبارت، د ده سرعت چون صفر دی، حرکي انرژي هم چې شوې ده صفر شوې ده. وخت چې د صفري نقطې څخه عبور کوي، د ده ټوله الاستیک پوتنشیل انرژي به چې شته اوړي، او حرکي انرژي ته اوړي. د یو مالیکول په ماډل کښې د ساده هارمونیکي حرکت اهتزاز، که چېرې موږ او تاسو په یو مالیکول کښې اتومونه ولرو، فرض مثال دا مالیکول دی، اتومونه پکښې قرار لري، نو خو د هر اتوم خپل ځای پکښې معلوم وي په مالیکول کښې. او که چېرې دغه اتومونه په دا مالیکول کښې چې اهتزاز کوي ډېر لیرې ولاړ نه شي، یعنې اهتزاز یې یو داسې په لږ پیمانه وي، امپلیتود یې یو څه داسې سر لنډ وي، په دا صورت کې موږ او تاسو کولی شو چې دا هر اتوم په ساده هارمونیکي حرکت سره موږ او تاسو تعبیر کړو. چون هر اتوم په مالیکول کې درلودونکی د اهتزازي حرکاتو دی، یعنې د اتومونه چې ټول پراته دي په مرکباتو په مالیکولو کښې، دا نظر یو تعادل موقعیت ته دواړو خو ته په نوسان او اهتزاز کې دی. نو دا اهتزاز یې موږ څنګه تعبیروی شو؟ دا اهتزاز داسې تعبیروی شو چې the force between them can be modeled as if there were springs between the atoms، لکه د دوی په منځ کې چې فنر یا سپرینګ موجود وي، یو څه لیرې ځینې ولاړ شي بېرته یې راکش کړي، بیا یو څه لیرې ځینې ولاړ شي بیا یې راکش کړي. یعنې داسې یو نوی اهتزازي حرکتور په ډول باندې موږ او تاسو دوی تعبیرولی شو. The potential energy acts similar to that of the simple harmonic motion of the train. او پوتنشیل انرژي یا ذخیروي انرژي یې دلته همدغه د ساده هارمونیکي حرکتو د اهتزاز په شان باندې تعبیرېږي. دا یې ګراف راښودلی دی چې پوتنشیل انرژي ده په پرتله د شعاع، یا په پرتله د ډسپلیسمنټ تغیر مکان باندې د ده ګراف ترسیم کړی دی. یعنې که چېرې د دوی تر منځ واټن ډېر کمېږي، پوتنشیل انرژي یې ډېره زیاتېږي، او که تر منځ واټن زیاتېږي، بیا نو پوتنشیل انرژي هم ځینې لرې کېږي. سوره ساده هارمونیکي حرکت او دایروي حرکت څه تړاو سره لري؟ که چېرې موږ او تاسو یو ټرن ټیبل ولرو، معنا به یې دایروي ډول باندې یو جسم حرکت کوي، او د لوړې خوا څخه یو څراغ په ولګوو، لیمپ یا څراغ دی چې د دې وړانګې پر دا ټرن ټیبل باندې لګېږي، او دلته مو سکرین ورته ایښی دی، نو خو دغه انعکاس، دغه نور، دا روښنایي پر ده باندې مشتي او هلته سایه تولیدوي، همدغه سایه یې په سکرین باندې موږ او تاسو ته ښکاري. وخت چې دغه بال یا جسم موږ او تاسو په محیط د دایرې کښې یو ځای تړلی وي، او دی په حرکت کښې وي، د دې خوا څخه دا څراغ چې د ده سایه پر سکرین باندې اچوي، داسې ښکاري لکه دا جسم یا دا بال یا دا ګین چې مخ و شاته حرکت کوي، د نوسان او اهتزاز په حال کښې وي. حالانکه دغه دایروي حرکات او دا نوساني اهتزازي حرکات یو د بل سره عین ربط لري، سره لینک دي، یا تقریبا په یو ډول سره تعبیرېدای شي. د ده یو نواخته دایروي حرکت موږ او تاسو ته دلته ساده هارمونیکي اهتزاز راښيي، چې شعاع یې دلته موږ او تاسو ته امپلیتود یا هم اعظمي تغیر مکان راښيي. دلته مو داسې تعبیر کړې ده، یو دایره مو ترسیم کړې ده، یو نقطه د پی پکښې ټاکو، د چون د وای اکس په کوردینیټ باندې مو دایره ویشلې ده، مرکز خو یې نو او دی، د پی نقطه چې وخت یې حرکت کوي، نو خو د پی دلته دوه مرکبات تشکیلوي، دا د پی نقطه چې پر محیط باندې د دایرې وصل ده، نو هم نظر اکس ته یو نقطه قطع کوي، هم نظر وای ته، چې نظر اکس ته قطع کوي دغه بود به موږ او تاسې اکس، او چې وای به قطع کوي دې ته به وای ووایو. که چېرې د تیټا زاویې په اندازه سره د پی نقطه لیرې وي، یا دا خط مرتسم، یا د تیټا زاویې په اندازه سره لیرې وي، د دې دپاره د اکس پوزیشن معادله موږ او تاسې داسې تشکیلوو،
تيتا زاوية چون عبارت ده لغميگا تي جمع في سر اس نو في زاوية كما زاوية ده في هغا زاوية ده چه پا اول سر كده حركات کرده لغش ده زين تير سوية هغا في ده کچی دی تیره سوية نوية شتون و نلری پا اول سر كي زاوية نوية تلالية بیا چول اومیگا تي نوال كيش اومیگا تي چه شده زاوية بي فریکونسي یا زاوية بي سرعات دي چه مساوي كيش زاوية تاكسيم پر وقت چه طرفين وسطين كي تيتا مساوي اومیگا تي كيش اوس نو که چیرې د همدغه زاویه کوساین ونیسو نو کوساین عبارت دی اکس تقسیم پر امپلیتود باندې طرفین وسطی لیکو اکس مساوي کېږي امپلیتود ضرب کوساین د زاویې سره خو اکس مساوي کېږي په امپلیتود ضرب کوساین د زاویې او زاویه خو موږ او تاسې اومیګا ټي جمع فی نیولی وو که چیرې د دغه مشتق موږ او تاسې ونیسو سرعت په لاس راکوي چې منفي اومیګا ضرب امپلیتود ضرب ساین د زاویې ده او دوباره مشتقه اونیس و مجال تاسته تا عجل پلاس را کهی نمیسال بوسته سران کو را بو ساده پیجولم